د ایډینایټس جی دا غوښه شوې دي نو دا دی وجې د پوزه بندېږي دا دې دوی ټیک شو دا پوزه دې ځای ته کولاویږي نارمل هوا په دې لارې پاس کېږي نو چونکې دا ایډینایټ دلته نه غټ شوي دي دا غوښه دي نو د سار نه لاره دا پاته دي نو د هوا داسې لار ورته بنده دي دا دی وجې د ساه بندېږي خو شپې خوب کې خراټې اخلي او نارمل میکانیزم داسې چې کله وخت هوا ځي که نه نو هغه داسې پات وي چې اول هوا پوزې ته ځي بیا یو ټیوب په ترو غوږ ته ځي ټیک شو نو چې د پوزې وروستو دا غوښه وشي نو دا وروستو پوزې ته کوم هوا ځي هغه بنده کېږي بل دا خبره چې کله د پوزې غوږ منځ کې کوم پایپ دی چې په هغه باندې پوزې نه ایک پایپ په ترو غوږ ته هوا ځي نو چې د پوزې وروستو غوښه وشي نو دا پایپ بند کړي نو بیا هوا غوږ ته نه ځي بند شي که نه هوا به غوږ ته نه ځي چې هوا غوږ ته نه ځي هلته کې پریشر کم شي چې پریشر کم شي نو د پردې دننه راشي هغه نه پس اکسیجن کم شي هایپاکسیک انوایرمنټ جوړ شي نو ګلینډز د اکسوډیشن کېږي اوبه خارجي نو غوږ کې اوبه جمع شي نو داسې ماشومان چې کومه مونږ ته راځي ایډینایټ سره هغه یو دای چې پوزه بندېږي او شپې خوب کې خراټې اخلي او ورسره د هغه کېږي اواز اورېدن هم افیکټي اواز کم اوري نو تاسو به دا هم ابزرو کوئ چې لکه دا اواز څونه کم اوري سکول کې څونه هغه دي او بل په هغه باندې سټارټ کوم په ډراپس باندې دې باندې به دوه ډراپ لیکم دوه کتریو پوزه کې دوه بل کې سحر بیګا یو 2 ویکس په یوز کې یو بوتل شپې ټیم هغه یو سیرپ پي یو چمچ شپې ټیم 10 دن او 2 ویکس نه پس په بیا ما دوباره فالو اپ کوي ټیک شو